حاجی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اس کو لیکچر کې موږ ډیسکس کړو انسرټ ټیب باره کې خبره شي او د پیجز باره کې خبره شي او بیا موږ ډیسکشن موږ ټیبل باره کړو چې هاو ټو کریټ ا ټیبل واٹ از ټیبل وغیرہ ډیسکشن کړو. نن موږ په بل طریقه باندې ټیبل موږ انسرټ کوو چې هغه ته انسرټ ټیبل. اوکې دلته کې چې انسرټ ټیبل باندې څنګه کلیک دا دیسه کې د فف میګینګ درکې چې نمبر اف ټیبل سایز تا سوره پکار دي چې نمبر اف کالمز په کې سوره پکار دي نمبر اف کالمز په کې زما پکار دي سالو او نمبر اف رو په کې سوره پکار دي سالو زما پکار دي دین اوکې کا دا څه تاسو سره ټیبل دی کی کریټ شو. یو هغه طریقه چې ډایرکټ دلته موږ څه کولای شو یو ټیبل جوړول شو او بل the puff of how to insert a table. These are direct a table size one work او table ورته create شي. these are کې possible AutoFit behavior د تکرو table باره کې س behavior خبر چې د دې کالم دی automatic راشي کنه د کنټینټ خبره د کنټینټ مطابق دی راشي د وینډو مطابق د پیج مطابق د زمونږ د ټیبل راشي. دلته کې دومره خبر رسېده د AutoFit سوري ټیکسټ کالم ویټ خبره ده کالم سالور روغانې زما په کالم پکار دي سالور روغانې پکار دي او د سایز د سوره شي 1 سنټي میټر شي زموږ ټیبل سایز د سوره شي ټیکسټ کالم په ترو باندې 1 سنټي میټر شي. اوکې دا 1 سنټي میټر دي ځای ته وګورئ 1 2 3 4 سالور سنټي میټر موږ سره ټوټل ټیبل له سره دي ځای نن دا هایټ دا کول شي او کمول شي صحیح ده د سایز او وغیرہ دا ردی دی کې صرف د کی باره کې خبره بل ور پسې راځي چې زه یو ټیبل انسرټ کوم خو هغه د کنټینټ مطابق راشي مطلب چې زه سوره لیکل کوم دا غي په اندازې سره دی هغه کولایږي سالور کالمه سالور روغانې او هغه د سي د کنټینټ مطابق زما راشي. دلته کې راشي سټوډنټ آی ډي سټوډنټ نیم سټوډنټ رول نمبر او سټوډنټ class دا موږ سره څه شو دا د AutoFit چې سوره کنټینټ یې سوره لیکل کوم موږ هغه اندازې سره بدل سکیږي لویږي. بل ورپسې راځي AutoFit وینډو د وینډو اندازې سره زما 15 کالمې پکار دي او 15 روغانې زدا ټیبل کریټ کوم او د وینډو مطابق زما چې پیج سوره سایز ده د هغه اندازې سره دا څه شي دا کولاو شي. ایتو ګور دې ځنه زما پیج اندازه شروع شي او په دې ځای ختم شي دا زما د پوره د وینډو پیج سایز دی دا هغه عمر ټیبل مو سره کریټ شو. اوکې ها دلته کې ورپسې بل لازم بیا لاندې وسره خبره ده زه بار بار راځم چې مال 15 کالې پکار دي 15 روغانې پکار دي 15 کالې پکار دي 15 روغانې پکار دي دا خو بای ډیفالت راځي 5 او 2 دلته کې زه ورکوم چې 15 روغانې پکار دي او 15 کالم پکار دي. اوکې دا مو سره او دا زما بار بار پکار راځي دا 15 روغانې 15 کالمې دلته کې راشه بیا اکا 5 دو دي د دې لپاره موږ استعمالو لاندې یو چک دي ته کولاو دي چې ریممبر ډایمنشن فار نیو ټیبل بس دا وت اساین کده مخکې نه دا به دلته نه ورلور کې 5 کالم 5 روغانې او دا ټیک مارک ولور کې دی چې ریممبر کا دا اوساته ځان سره 15 روغانې 15 کالمې. اوکې در سره کریټ شو او که بیا ته بل ټایم راشي او تی کریټ کې دغه 15 روغانې 15 کالمې هغه تاسو سره سره ریممبر د خبره 5 روغانې او 15 کالمې. اوکې ډایرکټ سره دا موږ سره څه خبره او په دې کې په ټیبل کې د ففف کې دا خبرې چې ټیبل سایز واخلا بیهیویر دی واره کې او د ریممبر واره کې خبره و. بل ورپسې راځي ډرا ټیبل. ډرا ټیبل په خپل لاس باندې یو ټیبل سکول ډرا کول سوره درې کالمې شو پکې او 2 روغانې شو خپل ایډیټینګ وکړئ ډایرکټ دلته نه په لاس په ترو باندې موږ کول شي خپل ټیبل ډرا کول شي. بل راځي کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل زه یو ټیبل ځل لیکل ما وکړل چې آی ډي دلته کې ټیب بٹن یوز کا نیم ټیب بٹن رول نمبر ټیب کلاس صحیح ده دلته کې سلام دی عالم چې آی ډي 1 شو ټیب بٹن یوز کا علی نوم شو رول نمبر 10 شو او کلاس 10 شو دا به څو کوم دا به پوره سلیکشن واخلې دینه مخکې بیا به ال دلته کې راځي دا بر سره
کولاوي کنورټ ټیکسټ کدا دې ني سلیکټ کړي دا دلته کې نو کولاوي کنټرول ا په دې باندې وي او کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل دلته کې بتاله دغه درکې چې نمبر اف کالم موږ AutoFit بیهیویر او سپریټ ټیکسټ اټ ته لفاف اپ کې د دې کې سوی پیراګراف ته تاسو دا ټیکسټ کوم دی کا کاما دا په استا په دې لیکلو کې تا پیراګراف باندې استعمال کړی دی که په کاما کې څه کاما دی په کې یوز کړی منس کې کنه ټیپ دی او که ادر بل ایکسکلیمیټری ساين دی هغه دی یوز کړی دلته کې ته زوم دا ټیپ دی ځکه چې ما ټیپ بٹن دلته کې یوز کړی اوکې ډایرکټ سیشن کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل زمونږه ټیکسټ شو کنورټ شو ټیبل ته بل خبره ورپسې دلته کې دا ایکسل سپریډ شیټ چې ایکسل سپریډ شیټ موږ په ورډ کې د دې لپاره استعمالو چې زموږ سره ډیټا یا څه کیلکولیشن کوو نو موږ ورډ کې موږ ته مشکلي نو بیا موږ ورډ دا فیچر راکړی دی چې ته ایکسل ته ورشه او ډیټا الته نه ګټ کا مثال کې تور دلته کې زرا اعظم لګ ډیټا ورکوم چې سټوډنټ آی ډي نیم کلاس first term marks or the final term marks the second marks all over या the subject starts work the subject का सुकून होगा तल तक बरा शो ID 1 2 नमूना ID कामरान वही दामियान साकिब जोहेब मंसूर बस दमो सर डेटा शो दा भी लान सका डायरेक्ट का बदी नमूना बांधे हर यो तो वक्त पहले आइडेंटिटी से शी असाइन शी क्लास 10 टोटली द 125 मार्क्स हुए 360 मेरे 485 480 780 980 780 450 this will the dish 250 250 120 780 वगैरह वगैरह دلته کې بدا موږ ټوټل سره سبب ټوټل دی نو موږ ته بدا ورډ کې لږ مشکل کنه ډیوسو از ایکوال ټو دا प्लस या फंक्शन को यूज को इज इक्वल टू सम ओके द नंबर ऑफ 1 दम सर कामा 1 एंटर और द सेकंड दम सर टोटल हर यो स्टूडेंट सर मार्क्स का सका द हाईलाइट का और द कंट्रोल ए का मुंगा टेबल बॉर्डर मुंगा यूज करेंगे वर्ड की आल बॉर्डर पे कन्वर्ट कर ओके दलता की रश द नाम द डायरेक्ट का द नसम क्लास चेक और द दलता की बस एंटर का चिसंगर एंटर को डायरेक्ट सरसर आले द वर्ड ना द सॉरी द एक्सेल ना तसर एक्सेल स्प्रेडशीट को थ्रू बाने टेबल क्रिएट शेयर तक जो टोटल मार्क्स तो अली दूर से द फर्स्ट ऑफ द सेकंड और द कामरान दूर से द फर्स्ट ऑफ द सेकंड वगैरह वगैरह द टाइटल तसो ऑर्गेनाइज पार्ट के लिए सही है दम सर खबर हो द एक्सेल स्प्रेडशीट बनो पसी रजी क्विक टेबल द क्विक टेबल मुंगा इस्तेमाल हो दो दासी टेबल चिलका जमुंगा बस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वाला यो त्यारो टेबल तासु तयखिली چې دې کې تاسو څه کولای شئ چینجز او ایډیټینګ کولای شئ دلته کې اوس راشه دا د موږ سره لیټر نیم د دې ځکه وتولې چې سټوډنټ نیم دا کې اپر کیس سے فادر نیم وتولې دا دې کې بس لګ ایډیټینګ وکړه او سبا شي دا ټیبل به کریټ شي یعنی ضرورت नहीं बस न्यू टेबल बदलते ना डायरेक्ट जो का एक्सेल स्प्रेडशीट को थ्रू बाने या हाउ टू इंसर्ट टेबल को थ्रू बाने हम तासुदा क्रिएट कोलिशन देखिए दे आखिरा की दा क्विक टेबल बारे की दूर खबर नشته خو دلته کې یو خبره پاتې شو بلکې یو دوه ټیبونه موږ پاتې کیږي ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې موږ هغه ډیسکس کوو مثال کې تو پنچ رو اینڈ پنچ کالم زما په کار دي خو دې کې ما ډیټا لاندې د لیکلې ډیټا بوله زروست ورکوم خو دې سره چې څنګه دا ټیبل کریټ کوم کده ایکسل سپریډشیټ په تر باندې کده هر څه په تر باندې دې سره دوه ټیبونه راځي سره زه
دینه بهر کلیک کم نه درو زمونږ ریویو او د ریویو پورټل دی او کدی په منس کې کلیک کم یا په لومړني رو باندې کلیک کم که فائنل رو باندې کې په ټیبل په اني سپیس په هر ځای کې مونږه دې کلیک وکړو او دې سره دوه ټیبونه راځي ډیزاین او لیاوټ ان شاء الله دا موږ په نیکسټ ویډیو کې دا ډیسکس کوو چې what is design or what is layout of the table. No, none for that. Thank you so much.